بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ ګران لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه لشمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو زموږ د نننې خبرونې موضوع بیا هم هغه کلمات او تزانګړ شوی چې هلاکون کړي خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ململ محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو ګرام لیدونکو همدا غړي کول شي د خپلونی سره اړیکه ونیسي کوشش به مو دا وی چې د موضوع سره سم خپلې پوښتنې مطرح کړي مفتی صاحب خره خلاص تم سټوډیو مشه هر کله راشي عزتمن د سي آباد سي جناب سیرت سي مفتی صاحب سره څه په دې باندې پرونو وغه کې د خپلت مقدماتي شکل نن تفصیل ترازو ک په دې رڼا واچو چې هغه کلمات کوم کلمات دي چې په وایلو انسان د هلاکت کندې ترسي الحمدلله رب العالمین الصلاة والسلام علی افضل الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد واله وبارك وصلي وسلم عليه صلی علی جميع الانبیاء المرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین جناب سیرت صاحب ولن تاسو ته بیا ګرانو لیدونکو او ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعلیکم السلام بعدن جناب سیرت صاحب قران عظیم الشان موږ ته اشارتن او نسن هر ځای کې داوي یوزے کہ اللہ تعالی فرمائی چی ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید عجب خوزیگی نا یو لفظ نکی مگر دهغی پسی شات لکون کی او دهغی اداره کون کی خلق شته دهغی پختنه بدر نکیگی لکه رب العالمین جل جلاله بل ذکی مہربانی کی چی کرام الکاتبین فرشتو بارے کی وئی چی یعلمون ما تفعلون دې پویږي تاسو چې سکاوي bale چې سلیکای هغه سوایي هغه ټول لیکل کیږي دا ډېر کلام او ډېر خبرې کول د خپل ځان ته یو نقصان دی bale خو په دې ډېرو خبرو کې زمونږ د ادب یو کتاب دی مفید الطالبین ورته وایي محمد ازازلی صاحب لیکل دا زمونږ د استاد الله تعالی غریق الرحمت کی او دا د شیخ الادب دی دا ادب استاد پاتې شوی د عجیب زندگی ده د امتحان په اړه به مونږ ته زمونږ شیخ سه محترم مې الله دې بخښي هغه وفات شوی ده و چې کله به د امتحان شیخ الادب صاحب نو وی طالب چې براغه کتاب به کی خود نو مخ ته عبارت ویل خواسانه او وی د به د سه ګوته کی خود له خط په یو سر باندې بل سر باندې مینس کې به عبارت ښکارې ده وی طالب د عبارت لګاو نو دا ډیر سخت دی جناب سیرت صاحب چې مخکې ورسته عبارت لګي نو وي طالبانو دې په دې مشوره کړو چې کله به د امتحان او طالبانو بیر چې امتحان دی د اسرایل امتحان دی حزاز علی سي ته به اسرایل ویلې نو د خپل کتاب کې لیکلي چې د چا کلام ډیر شو داغي غلطیاں ډیریږي یعنی چې خبره ډیره کوي خبره چې ډیره کوي غلطیاں ډیریږي او چې غلطیاں ډیر شولې ضرور یو خبره به د سی وی چاغه سره به هلاکت او نو غورځيږي دویمه به د سی وی هلاکت دریم خو ضرور غورځيږي د دې وجنه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک او د صحابه کرامو ته ول جهنم کې مخبل امت ډیر ولید او تاسو ځانونه اوساته یا رسول الله س عمل له bale چې موږ ځان اوساته رسول الله مبارک په لجب مبارکونی ولا د دې د لاسا د دې د لاسا د دې د لاسا یعنی هغه صحابي و چې رسول الله مبارک په لجب په چقولو دا خبره کوله دې کې تاکید ده د خبرې چې تاسو خپل الفاظ په ځای استعمال کړئ bale بے ځای مې استعمالوي علماء کرام لیکي جناب سیرت صاحب وي کم اندامونه چې انسان کې الله پیدا کړی ته استعمال طریقې ورته خودلې ده مګر هر یو ته یو پرده زوړند ده کم یو اندام کې چې خطر ډېر ده الله تعالی هغه ته پردې ډېر اچولي مثال په توګه جبدا حدیث مبارک کې مرازي د مؤمن په وجود کې یو زید یو ټکړه غوخه ده الله ته خوخه ده هغه ته جبوي او د کافر په وجود کې و ټوټه دا هغه الله تعالی خوخه داغه تجربه وای یا رسول الله دا ولی نبی علیہ السلام فرمای مسلمان په د الله توحید وای او کافر په د رب العالمین جل جلاله سره شریک پیدا کړي نو دغه جبه چې دا یو د سه اندام د جناب سره سب غلطی نه ډیره زیاتې کړي نو دې د پر الله تعالی دو پر دی واچولې یو پرده د غاخونو دویو پرده د شوندو
نو په دوو پردو کې را حصار کچ خطر ته نه ډیر ده نو پردې مرته زیاتې واچوه او بیا جبه دو دیرش غاښونه دي دا دو دیرش پیره داران لري او دو دیرش په دو دیرش دومره بې رحمه دي چې هر یو لاندې راغې په چقۍ یې ولیکن د دې ژبې مهارت ته ګوره په دې دو دیرشو دښمنانو کې داسې چلیږي لکه چاقو په دې یو یم پروا نه وي وجه دا د دا قوت الله ده ته ورکړی چې دی چلیږي هر حرف د خپل ځای نه استعمالوي یقینا که د دې ژبې غوندې بل اندام استعمال شي ډېر ستومانه به وي خو ژبه استعمالیږي الله دی کې دا طاقت یې خیر دی دویم چې هغه اندام دی چې ډېر خطر دی نو هغه د انسان اندامې عورته دی اندامې عورته ته هم الله تعالی دوه پردې اچولي دي یوه پرده د پرتوګ ده او بله پرده د لمن ده نو دا د لمن دا پرده چې کومه ده دا الله تعالی هغې د پاسه تاکید راوړی چې ځکه د دې اندامونو نه هم خطر ډېر دی نو د دې وجې نه دوه پردې ورته واچولې دا موږ ته حکمتانه ښیي چې دغه اندامونه خطر دي په دا به تر لږ ډېر په احتیاط سره چلی شیخ الادب صاحب لیکلي دي چې یو سړي پړانګ ساتلی وو او هغه پړانګ به د ده ډېر زیات حفاظت به ده د هغې کوه خو پړانګ به د سره حفاظت دپاره ګرځېده نو خو درنده دی یو ورځ یې ښکار کړی سه خوا کې ورسره ناست سه تازه ښکار یې کړی دی دا هر څه خوړلي نو دی چې کله دغه سا اخلي د خولې نه ډېره بدبوی راځي د پړانګ د ورته داسې وکتلی ورک شه خو څونه مرداره بدبوی در نه ځي دا ډېر خفه شو پړانګ دی چې لاړه تبرګی راوړه ورته یې ورک وایي دا واخله په دې تندي مې ووهه هغه ورته ویل دا څه کوې وایي ومې ووهه که نه ګوره شکوم دی هغه چې کله ګزار ورکه ورته ویل صاحب دونه وخته پورې مې ورته خدمت وکړه نن نه بعد خدای په امان لاړم درنه هغه چې لاړه تقریبا یو کال پس راغی خپل دې صاحب سره چې مخامخ شه ورته وایي څنګه یې جوړې تکړه لکه ته خو اوس هم روغ ګرځې داسې ورته سر ښکته کړه ورته پړانګ ورته وایي چې دلته داغ شته وایي چې هو دا خو شته دی وایي درد یې نشته وایي زخم شته وایي نه وایي جوړ شو که نه وایي هوی تا په تبر وهلی او ما جوړ شو خو چې هغه خبره دې ماته کړې چې خولې نه دې بدبوی ځي اوس هم زما د زړه نه خبره نه ده وتلې هغه نه جوړېږي هغه نه جوړېږي ځکه علما وایي جرح الکلام اشد من جرح السهام د ژبې زخم دا د تورې زخم نه ډېره سخته وي اکثره په کورونو کې زنانه خویندې میندې چې وهل خوري د خپلې ژبې نه خوري همداسې ده ځکه که چېرته دوی د خپل ژبه لږه کنټرول کړي جناب سیرت صاحب هېڅ جنجال نشته خو دا ژبه په قوت کې ده د دوی علما لیکي کې د زنانه ټول اندامونه کمزوري الله پیدا کړي دي ځکه په کاروبار لازم کړی هم نه دی دا سخت کارونه ټول نارینه ته ورکړي او په دې الله رحم کړی دی چې دوی ته ویلي دا نارینه به ستا خادم وي تا ته به یې ګټي ته به یې خوري ولیکن زنانه یو ځای دی چې هغه ډېر قوي دی هغې ته ژبه وایي دا دومره قوي دی چې اشرف علي تانوي صاحب لیکلي که څوک غواړي چې د دې د زنانو ترمنځ جنجال نه وي نو دوی ته دې نیک نیک واقعات ور یادوي او دی غواړي چې زنانه د غیبتونو نه خلاصې نیک واقعات دې ورته یادوي ځکه د زنانو په وجود کې رطوبت ډېر دی جناب سیرت صاحب رطوبت خبرې ډېرې غواړي او د دې وجې نه دوی بیچارهګانې چې کینې نور خبرې ورته یاد نه وي نو خو بس ما غیبت پسې بیا ونهخلي که چېرته دوی ته دیني احکام یاد وي نو ګوره موږ تاسو په هر مجلس کې دیني خبرې نه کوو مګر دوی یې کوي ځکه د دوی زړه طاقت نه کوي دوی وایي چې موږ څه خبرې وکړو نو چې د بدو خبرو په ځای ښه خبرې ورته موږ وښیو دا به ډېر عام شي ځکه وایي چې د بچي دپاره اوله مدرسه د مور غېږ ده ولې ته به دوه خبرې هم نه کوې د خپل بچي سره زړه به دې تنګ شي دی به ورسره شروع وي اللولولو به م ورته وایي شعرونه به م ورته وایي کله به ورته سترګو نه دې زار شم خو دا ټول به ورته وایي که چېرته موږ ورته بسم الله وښیو منګه ورته چې دغه وخت کې بچی ته دا وایا دا وایا نو دا خويندې مې نه زمنګ دینداری کې ډېر اکلا کی دي bale خدا زمنګ سس دې جناب سره زمنګ ورته دین نه دی خو دلې نو دغه الفاظ چې د دې جبې نه وزي دا د خطر سره مخامخ دي د دې وجنه علما کرام لیکي چې دا جبه ده او حدیث مبارک کې مرادي جسمه صغیر و جرمه کبیر bale جسه دومره ده دومره جبه ده دومره خو جرم یې سومره غټه ډېر پم دغه جبه کته اقرار وکړي چې سړی مې قتل کړی بس لاړ قتل ته رسیږي خپله که په دې د اقرار وکړو چې زه الله یو منم جنت دی وګټه که په دې د اقرار وکړو چې الله نه منم شریک ورسره منم العیاذ بالله جهنم دی وګټه که په دې د الله د پیغمبر صفت بیان کړ جنت دی وګټه که په دې د الله د پیغمبر سره عداوت جهنم دی وګټه دا وجه دا د جناب سیره په خبرو کې ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې ډیر وخت انسان داسې خبرې کوي دی به پوهیږي نه خو یهوی بها سبعین خریفا فی النار
دی پکې اویا کال په جهنم کې دا یو کلمې د وجنې پاتې شي د دې وجنې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک آل ته تقسیم د سشي کې د غنیمت کې او خوا ته ورسره یو ملګری ولاړ دی تقریبا علما وی لس کال ورسره تیر کړي صرف دومره ورته وی چې عادل وکیا رسول الله کور دا خبره د جبینه وتله اوس کدا عام خلک واغلی وی بچ صحیح دی رسول الله مبارک ورته وکتل ورته چې په دې ځمکه کې زه عادل نکوم څوک بکای د هغې نه بعد هغه د دې مجلس نه شړلې کیږي رب العالمین جل جلاله وی شړي ابد الابد پورې خرابیږي ولې د دغه خبره د بی ادبۍ د وجه کړي وا بله او بی ادبی د څه شی دی چې با ادب با مراد بی ادب بی مراد کم انسان چې ادب لري الله تعالی به پورته کی الدین كله ادب دین ټول ادب دی ام دغه جبه ده کپلار ته د خه الفاظ استعمال ک پلار د خپل له کمور ته د خه استعمال کړه مور د خپل له او کدا د چیرته غلط استعمال ک نو مور او پلار در نه خفا مور او پلار چې خفا الله خفا بله د دې وجنه جناب سیرت صاحب زمونږ په دې شریعت کې چې کلمات کفریه وردوي کلمات کفریه ستوي تفصیل ته راځو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مهرباني پښتنه السلام علیکم علي شیخ جوړي خوشاله اوسې مهرباني پښتنه سلام اتینو نه میړی کنه مې مهرباني خور علي شیخ زما پښتنه چې موږ یو داوري کې تیر کال کې موږ یو کور جوړ کړو په یوه ویلې کې دې کورونه جوړ کړو یو کور چې دا سرک طرف سره سرک طرف غاړي دا دا دوه کورونه دې چې مان ځای لې چې دا سرک طرف غاړي ته چې زما خاوند دا غوښته دی غو پښتنه موږ کړی دی جوړ کړی ما او تی وینځه زمونږ کور خلم د ملي لور کور دی غیر اکیم دا ونه نه دا خنه دا داخله دا نو شین د سرک طرف ته دا کومه لای چې چراغه من دا د درې لاسه کې چې دی خې نه دی کور کې زړه یې سم لګي دی نو کور هم جوړ کړي دی خې په لورز خطا یم او په لورز ځاړه ما یې سم نه کې لګي دی زم کنه دا لیور مو چې راته دی کور ته چې به کور ته ورځم د څو طرف ته می دی خاون خو خدا وای چې دای ما خو خدا ور څنګه راځي سره سره وای چې زلاړه تا خو یې سی کور کې زړه نه تکیا کیږي ان راکی دی خې ایس نه کار خون راکی زنت دی خې شپه ورځ عبادت وکړا چې څنګه یې مور سمه اوس نه پیغام چې زه پورته لاړ سم لاړ نه سم څنګه وکم دی خاون خبره کو زه پرځا غوا چې دی خبر ما ته کړ هغه پورته لاړ سم ته به خوشاله دی دی خاون خبره په زړه کې ورکم پات کیږي زه څنګه دی خبر ما ونه مال لال کلار سمه خبرونه ګوره مفتی صاحب دې معلومات ورکړي مخ ته ښه از موضوع کلمات کفریه زمونږ په دې فقہ کې باقاعده مستقل باب لري جناب سیرت سے یو انسان بعضی وخت په غم کې داسې الفاظ استعمال کوي الله دا غم زید زلی دلې یا په دې الفاظ باندې کفر ته رسیږي بعضی خلک دی هغه بعد سه وای چې الله ز په دې جون سوک مانه دا جون واخله بله کړه دا ناشکری دی یو قصه بعضی خلکو ته سنت وړاندې شي کنه جناب سیرت سے چې سنت طریقه ده یا ګیر ورته وړاندې شي یا بل ز ډیر سنتونه دي ګوره دغه بیرته جواب چې بیا د بی سره ورکی کنه په دې سره انسان کفر ته رسیږي سنت طریقه علما کرام دې پورې ملکلي جناب سیرت صاحب حتی لپاره کې د ملکي مفتی صاحب کلمات په کلماتو نن موضوع ده بله ګیر تاسو یاد کړ ډیر خلک په ټولنه کې دا مشهور ده چې ګیر زما واکې د ملا ګیر زما دا ګوره دا الفاظ کفریه دي جناب سیرت صاحب ګیر ستا چیرته ده بله ګیره د الله د نبی حکم ده سره په مخ ستاده نو لاس چې ده دا غوتا ته الله درکړي ده سمال طریقه به درته الله خې کنه به خې دا مخ درته الله درکړي نو دا ګیره دا به رسول الله مبارک په طریقې پرې ده هغه خلک جناب سیرت صاحب دا دي ټول زمنګا وری دون کې واوري ځکه اعمال کفریه او الفاظ کفریه باندې خبره کو ټول دې په صفا غوګونو باندې واوري دا ګیره د رسول الله مبارک سنت ده بله دې کې نقشې جوړول په تور د استهزاء د کفر دی ګوره او ډیر خلک په دې کې مبتلا دي کده رسول الله مبارک سنت پرې دی خو ډیر خدای کنه پرې دی نو د الله بندر ریشخان وری وهي د الله د نبی سنت پسې خندا ولي کوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ولي خفکه او دا مونږ ته سنت وای جناب سیره صاحب علما کرام فرمایي ګیره واجب ده خو مونږ ته سنت زکه وایو چې د دلیل د سنت نه راغله ده بله دلیل سنت نه راغله نور د دې ټولو انبیای کرامو ګیری وی د ادم علی السلام بارک راضی داغه ترنامه پوری ګیروا bale په جنت کې بدای چام ګیرا نه ای د دوه کسان وی رښتا ولی یو د ادم علی السلام ګیرښتا او یو د هارون علی السلام ګیرښتا
وي ده هارون عليه السلام ولي ګیره شته وي هارون عليه الصلاه والسلام موسی عليه السلام دي ګیره نیولا او هغه ځان طرف ته کشکاګه کنه او دا واقعیه ده وي د په دې ګیره باندې سورونه په دنیا کې قتل نه داد دي یو خاصیت دی الله ورته په جنت کې ګیره ورکي احساس دا یو احساس دی ده نو په جنت کې ګیره نشته دنیا کې چې ګیره ساتینو په سنت طریقې به ساتي اغه خلق چې اغه په حمامونو کې دغه نقشې جوړې دي د الله نه ویریږي دولګې نه وسوګ نمري جنابي سیرت سره دا دی وسوګ نه وای چې دا زما کاروبار دی نو چې غلط کاروبار دی خو می کا وکنه دې کې قصد دلیل موږ شو ورکول چې خیر دی بس کینې صاحب د څه کورش خان وه په دې سنتو باندې نور پروا نه کینې سنت طریقې پوری برش خان نه وای او دا چا ذکر کړی دی ټول علماء ذکر کړی که څوک ډیر تفصیل غواړي کنه زبرته کتابو خیم شان ورشا کشمیری رحمه الله ذکر کړی دی ډیر خ کتابی لیکلای دی او پم دې باندې دا کلمه د کفریه او کلمات په کې ذکر کړی دی او اکفار الملحدین په نامه باندې دی دې کې بیا هغه ترتیبات ذکر کړي شاه صاحب مشهور عالم دی په علماء دیوبند کې لوی وتلې سړی دی په بخاری شریف شرح لیکلی دی فیض الباری سید دی زمنګ د رسول الله مبارک په اولادونو کې دی او د سیا بهترین عالم دی چې د حافظي او د علم سوق مثال نشي ورکولای هغه شان ورشا کشمیر رحم الله مستقله رساله لیکلی ده دا دې باید چې هر څوک مطالعه کړي زه بعضی وخت ډیر دردمن کیږم په دې بعضی خبرو باندې جناب سیرت صاحب هغه خبره ده چې ګوره منګه د اغیارو کتابونو ډیر خه مطالعه کو او هغه خبره چې منګه ته خطر دی په اسلام کې موجود دي کتابونو جمع کړی منګه ته نه خبره یو دا باید چې ټول یاد کو ک منګه ته یاد نه یو عالم سره کینو چې صاحب ایمان خو ډیر قوی شه ده ډیر لوی د دولت خبره ده نو چې ډیر لوی دولت دی چې دا زمانہ په دې دنیا کې ختم نشي سفیان سوری رحمه الله بارکی راضی چې د جړلې یو شاګرد ورته وایي سی اولی جړې ګناهونه دی کړی وای په ګناه مې پروا نه شته په هغه کې خو بیا هم د الله تعالی نو مې دیو به مې بخي ویریګم په دې چې په اخر وخت کې ان الله تعالی ایمان وانخلی ګور وای داسې الفاظ مې دخلی نه ونه وځي چې په هغه کې الله رانه ایمان واخلی سفیان سوری غوندي عالم داریږي په خپل ځان دا موږ څومره جرأت ځان ته ورکړای کلمات کفریه وایا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنت پورې خندا کوا قران احکام شاته وغورځوا واده د سنت طریقې نه خلاف زندگی د سنت طریقې نه خلاف خبره د سنت طریقې نه خلاف د الله د طریقې نه خلاف چې مونږ ته خود لري او بیا دعوه د لوی مسلمانۍ کو نو د دې وجنه ګران عزتمند د خبره ټول واوري چې دا خله دل وي هم قلا ده او هم بلا ده پای چې په خطر ترتیب باندې استعمال شي او د دینه ځان اوسات مننه مختصره وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام نور علی سلام شه او مهربانی پښتنه وکي الو ستاسو غږ بالکل راضی ورور مهربانی او زه دا پښتنه کوم چې د سعودیا کې مې تاسو جن ته پیسې ورکړي د میاشتې د پښو ټیکس کې راځي جن راځي د څه شي پیسې دي د څه شي پیسې دي دا میاشت پیسې را نه وخلې سعودیون کپیلون دا کله میاشت پیراشي و میاشت یاده دا پیسې وخلې سعودیون را نه لکه باج غوندې ټیکس غوندې دی نو هماغه کفیل یادوي اکم کفیلان چې پیسې سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درک مخه تاخه پوتې سره راځوي دا سم مثالونه لرو چې په دغه سي کلمې ویل شوی وي او د هلاکت سبب دی چې اگر دي دي جناب سیرت صاحب ټول قران عظیم او شان ته ډکته زبې یو سو ګران اوریدونکو ته پېښ مې ربانی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام jihad ته لګل او نو مدینه منوره کې مونږ ټول ته معلومات دي چې منافقین ډیرو بیخي نبی علیہ الصلات والسلام ته یو منافق راغی ورته وی چې یا رسول الله زړیر خواهش مند او کزه میدان جنگ تلاړ شم د کافیرو خوځی دین واسه نه قبضه کې زنا را نه ونی شي او بس ما به فتنه کې ما چوا ما مبوزا قران شریف دې ذکر کوي اذن لی ولا تفتنی ما ته اجازه را کور کې پاتې شم ما فتنه کې ما چوا کور د بی ادبی کلام پیغمبر ته ویلی اوس پیغمبر څوک په فتنه کې واقع کوي خدا بدبخت دی دغه سي دا منافقین چې دي عقیدوي منافقین دی دغه سي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا خبر وکړه رسول الله مبارک ډیر حیادار دی هغه مبارک ورته سمونه ویلي آیت راغې الا فی الفتنه سقطو دا خپل په فتنه کې پرې وته لیدلو
دا خو واقع دی پکې دی به څه هلته ځي د زنا نه لوی جرم خو یې دا کړی چې پیغمبر باندې اعتراض کوي د زنا نه لوی جرم یې دا کړی دی چې پیغمبر پورې خندا کوي پیغمبر اهانت کوي رب العالمین جل جلاله په دې خپل ټکي کې را ونیو ده ویل چې ما فتنه کې ما چوا الله وي ته پکې واقع ګوره د دې خپل کلام د وجې نه تباه شو فتنه کې مې ما چوا الله وي ته واقع پکې بل فرعون مونږ تاسو ټول پیژنو د د کفر مشهور ده ځکه د دې چیغي وهلې چې انا ربکم الاعلى زستا سولی رب نو یو دفعه د ابو خبر راغله نو د ویل چې وه هذه الانهار تجري من تحتي دا ابو چې دی کنه دا زما په حکم بیږي دا زما د لاندې دی دا خو خپل سر زور نه لري دا زما پیدا کړي مخلوق ده بله د کبر نه ویل او موسی علیه السلام ته دا خبره کړي وا او سوګوي چې د بنی اسرائیل ته کړي وا رب العالمین جل جلاله خطه په دی ابو کې برکه صبر وجب نه ابو درا غرقم واذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون ابناءكم ويستحيون نساءكم في ذلك بلاء من ربكم عظيم پدې ته چې الله تعالی فرمای بیا ورپسې وي واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون من غرق کا قوم د فرعون تاسو ورته قتل بني اسرائيل اومن لیدا اما غو بوت دی داوا کوله اما غو بوت الله تعالی چرچا پېګه نو چې کله راځه پښون د خپلې جګ کړل په هغه وخت کې بیا وایي چې آمنا برب موسی و هارون زه ایمان راوړم پر رب د موسی او پر رب د هارون رب العالمین جل جلاله جبرئیل ته لاشه دا خټه په خپل باندې وردن نه ک دی اوس دا خبره کوي د خو د دی ابو کبر کړه او کنه د خو ویلې چې دا وبدي کنه دا ما پیدا کړو دا زما تحت نظر دی الله و چې تا پیدا کړی په دې د کبر کې پم دقه د غر کوم کم خلق چې اغه په کم خبره کبر کوي باز خلک خپل ځان باندې کبر کوي او پخپل علم باندې مغرور شي بعض خلک پخپل جلال باندې مغرور شي بعض خلک پخپل مرتبه باندې مغرور شي الله پامغه کی راونی سي بله پامغه کی الله تعالی راونی سي دا مولانا محمد عمر پالنپور رحمت الله علیه لیکلی دی او انسان نوجوان او ډیر خسته ځواني ورته الله ورکړي وو چا ورته چې دا الله شکریا ادا کړه دوی ول چې شکریا ادا کړم او چې سونه خسته ځواني درکړي دنګ ځواني دې د غاړې ته دی وګوره دې وجود ته دی وګوره اندام ته دی وګوره مخ ته دی وګوره الله در باندې څومره احسان کړي هغه ول چې څه احسان به زما ځواني ته الله حیران دی استغفر الله دا خبره وکړه و چې دا خبره وکړه پرې وته چې پرې وته دومره دی وړو کې شه چې هغه ملګرو بیا راوغس جیب کې واچو ځان سره وی وړ الله ول چې دې سم در سره کولای شه ته په خپل ځان باندې مغرور یې بازی وخت یو انسان د ډیر کبر نه مونږ چې وای کلمات کفریه د پزوانی باندې دغه وخت نه شکر یو کړه الله دې یاد وست فرعون ال ته لګیا د په ابو باندې کوي او ال ته بل منافق لګیا د په فتنه باندې خبره کوي الله دې په کې واقع دي اصل لري خبره نه ده هم دغه چې قران عظیم شان زې په زی ډیر مثالونه د سی ورکې مونږ تاسو ته د دې لپاره چې د خلک را ویښ شي او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه ډیر احتیاطي و ناغید احتیاط وسو خبر به وکم ډیر احتیاط یو کله خو تفصیل ته راشه دا اړیکه به واخلو السلام علیکم ورحمت الله محمد شفیق زموږه غاوري وعلیکم السلام تلویزیون غاګ مو بند کړئ او پښتنه وکړئ شرکت مبارک خاط دلرا جی قربان اڑی کر نظر کرونی ولا ډیر خوشاله سما مفتی صاحب نه هم خوشاله سما قربان جما یو ورور دی ما ورته بار بار ویلی دی چې دا جیرا لگا برابر افریدا لجرم کې یا هغه د څنګه ویل چې ایمان شاسی رحمت الله علیه وای چې څنګه ځان د تخکاری څنګه مناسب دی اما که یو کا نو دغه بار چې نه درنا پوښتنه کوله چې مفتی صاحب مبارک په دې باندې لګ نظر ته واچي او دا ټول مسلمانان دونه خبر کی یعنی به چې په کې وایي ټول نه پریږي کما شته دونه په کې نه جوړي او د چې به چې په کې وایي کلتي کې نه برابرې قربان سم ضرور خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مخ ته مفتي صاحب راځو مخ کې موضوع نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي انا سید ولد ادم ولا فخر او زه د آدم علی السلام په اولاد کې سردارم خو فخر نه کوم ګوره سم راځي د رسول الله مبارک زه اول شفاعت کوم کې په ورځ قیامت کې خو فخر نه کوم علماوی نبی علی السلام د سه معلم ده
دسې معلم دی چې الته خپله مرتبه بیانوي او بیرته راته عاجزیم ښیي چې ګوره دا هر څه ورکړه د الله ده. رسول الله مبارک ته مرتبه چا ورکړې؟ الله ورکړې. بیرته په دې باندې اقراری کیږي. د سلیمان علیه صلوات و سلام باره کې راځي وایي کله چې دی د میږي سره خبرې کولې نو دا میږي ته وویل چې ته ماته څه نصیحت وکړه. هغه ورته وویل چې زه بس نصیحت وکړمه خو ته خو پیغمبرې تا ته نصیحت خو زه نشم کولی خو یوه دعا دې کړې دی دعا کې دې د بغز بوی ښکاري. هغه وویل چې کومه دعا مې کړې ده؟ وایي تا دعا کړې چې یا الله ماته داسې بادشاهي راکړې چې لا یم بغیل احد من بعدي چې زمانه بعد بل چاته نه وي په بل چا د پیرزو نه ده په بل چا د پیرزو نه وه. نو که تا داسې ویلی وای چې هر چاته یې ورکړه د خدای درکې څه کمی ده ستا پرې څه کمی ده. سلیمان علیه صلوات و سلام وایي چې ما خو د بغز د وجې نه دی ویلی د حسد د وجې مې نه دی ویلی دا مې د مرتبې په لحاظ باندې ویلی وایي نه خیر که نه خو دا چې پکې نه وی نو ډېر به ښه و. د الله مخلوق هم په دې پوهېږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه عاجزي یو ځل مسجد ته راغی وایي شیطان مې نیولی وایي زړه مې و چې دې مسجد کې وتړم خو بیا مې ویلی چې سلیمان علیه صلوات و سلام هغه به خفه شي ورور مې چې پیریان خو ما تابع کړي و په دې وجه مې پرېښوده. رسول الله مبارک دومره وړو وړو خبرو پسې ګرځي او وایي چې تاسو عاجزي ځان کې راوړئ ځکه من تواضع لله رفعه الله ومن تکبر وضعه الله. چا چې عاجزي وکړه خدای به پورته کړي. هغه عبدالرحمن بابا وایي کنه ګوره څومره لوی مقام دی د اخلاص چې جهان واړه غلام دی د اخلاص دی باندې بس وشي. جناب سیرت صاحب که مونږ دا وایي چې اوزه ملامت یم یو بل ومنو یو بل ومنو ګوره سل ملامتیانې به ما کې وي سل غلطیانې به دغسې په بل کې وي څو غلطیانې به تا کې وي. که تا وویلې چې زما غلطي ده ته به درست شې که ما وویل زما غلطي ده زه به درست شم. ځکه یو شاعر وایي چې الفاظو کې خپل هغه شعر کې بندی وایي که داسې وایو که نه چې ته تشې او زه زه شم نه به تشې نه به زه شم. ځکه رب العالمین جل جلاله ته دا د انل ټکی ډېر زیات ناخوښه دی. هېڅ څوک باید چې رب العالمین جل جلاله په دربار کې کې ورونه کې هر څوک عاجزي ځان ته راواخلي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه دلته عاجزي کړې ده. دغه د یوسف علیه الصلاة والسلام مبارک ته دی چې کله زلیخې ځان ته کېنو نو دا زنانه په دې بعضې خبرو کې ډېر مهارت لري چې د دې نارینه زړه ځان ته مایل کړي په دې کې الله دې ته ډېر لوی کمال ورکړی دا یو ځان ته کمال دی ده. نو دی ورته وایي چې یوسف علیه السلام ته وایي چې سترګې دې ښایسته دي داسې عجیبه سترګې الله درکړي. یوسف علیه السلام ورته وایي چې قبر کې مې کېږدي دا سترګې به مې وچ وي او دا اوبه به په دې مخ را روانې شي. هغه ورته وایي چې مخ ته ډېر ښایسته دی. یوسف علیه السلام وایي چې کله مې قبر کې کېږدي دا به خاورې شي. بله بیا ورته وایي چې دا ویښتان دې څومره مزیدار دي وایي چې کله مې قبر کې کېږدي دغه ویښتان به مې په سینې باندې را پرېوځي. دا موقع نه ورکوي هغې ته چې هغه په ده باندې غالبه راشي. بله زمونږ په دې امت کې د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په دې امت کې یو سړی تیر شوی هغې ته یوسف هذه الامه وایي. نبی سیرت صاحب ډېر ښایسته و. بله دی چې به روانه په مخ به صادر اچولی و وایي دی چې چېرته جهاد ته تلی دی داسې ځای نه دی چې دې ته زنانو پیغام نه وي ورکړی مګر ده به ځان سره یو ملګری ګرځو دې د پاره به ګرځو چې ستا نه به هغه زنانه حیا کوي چې کومه ماته راځي. ده به همیشه جړلی چې یا الله زه دې په څه امتحان کې واقع کړی یم دومره دې ښایسته پیدا کړی یم چې اوس ماته خلک د زنا دعوت راکوي. یو دفعه وایي دی په خیمه کې یوازې پاتې شو ملګري ویلې چې زه ځم او ډوډۍ راوړم. هغه ورته ویل چې مه ځه وایي ځه ما وایي ځم درسره ځم وایي خیر ته ستومانه ته کښېنه زه راځم. دا ملګری وایي چې زه ووتلم داسې یو شل پنځه ویشت قدمه مخکې لاړم ته چیغه کړه چې چیغه کړه وایي مال چې څه چل پوه شو بېرته مې را منډې کړه چې راغلم وایي سر یې داسې ښکته کړی سادر یې په ځانه چولې او چیغې وهي وایي زه راغلم په دې اوږو مې لاس کېښودو ډېر ناتاره چیغې یې ووهله وایي چې سر یې پورته کوي ما ته ویل د الله باندې تا ته ما ونه ویل چې مه ځه. ما ورته ویل چې ولې وایي اته چې اوس ووتلې خیمې ته یوه جلۍ راغله ما ته یې ویل چې خیر یو پیغام خو مې واوره که نه یو دفعه خو ما سره ته دا عمل وکړه وایي ما ته جړا راغله چیغه مې کړه چې یا الله دا په څه غضب دې زه ګرفتار کړی یم. ګوره که مونږ او تاسو کې داسې یو ښایسته انسان څوک راشي مشکله ده که داسې ایمان وساتو ډېره مشکله ده. دا مونږ ته عبرت دی جناب سیرت صاحب. باید نه په ځان څوک مغرور شي نه په خپلې مرتبې څوک مغرور شي. د اله العالمین جل جلاله ټول مخلوق دی څومره چې پیدا دی که ښایسته هم دی الله پیدا کړي که بدرنګ هم دی الله پیدا کړي دي باید چې الله ته رجوع وکړو او دغه خوله دې ته کوری واچو لږ په احتیاط کنټرول یې وساتو. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله.
اورم مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم سر محترم تاسو السلام محترم السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مهرباني مهرباني یو پوښتنه مې دا ده چې د مفتي مبارک ډېر په غوسه کېږم ډېر رناک خبره یې بس ډېر سخت په غوسه کېږم ټول وخت مې چور خرابوي او بله پوښتنه مفتي صاحب مبارک مې دا ده چې شیطان مې ډېر خطا واچوي مفتي صاحب محترم ډېرو ډاکترانو ته هم تللی یم دواګانې مې هم ډېرې خوړلې یم همدارنګه تعویزونه مې هم کړي دي دوا چې وخورم جوړ وم او دوا څنګه پرېږدم بېرته راخصه کېږم واده دې کړی بل څه مبارک کوم دوا د تقوا په خاطر دې او د حافظې د قوي خبرو په خاطر چې واده لري واده لري نه سره څه ولا نه ښه او عمر دې څومره دی عمر مې سیرت صاحب درې ویش کال دی سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخه ته مفتي صاحب دې خوښې لیدونکو پښتنو ته راځو سلما پښتنه وه دې ویل چې دوی په یو اویلۍ کې یو ځای کښې درې کورونه جوړ کړه چونکې زموږ کور د سړک طرف ته رسېدلی دی او د خاوند مې دغه خوښ دی خو دې کور کښې دا دوه درې میاشتې کېږي چې ورغلي زړه مې هېڅ خوند نه را کوي دا کور اوس که چېرته د یو بل کور انتخابوم دی د ورونو کورونه دي هلته د خاوند د خوښې خلاف دی ده کې زما زړه نه لګېږي شرط کومه لار ورته لري جناب سیرت صاحب مکان زه دا د خاوند پورې تړلې ده خاوند په دې کې اختیارمند دی چې کوم ځای ټاکي زنانه به ورسره هلته اوسېږي الله تعالی آدم علیه السلام ته فرمایي چې یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه ته استا بیبي علما وایي دې آیت نه دا مسله ثابتېږي چې سکونت ځای د نارینه په خوښه بی او نارینه به انتخابی ځکه دغه ښځه چې ده دا هم د نارینه مال دی نو دی د خپل مال حفاظت کولو باندې ښه پوهېږي ښه اعلم دی د ښځې نه خو که چېرته دغه ځای کې د ده د بیبي زړه تنګ وي نو دوی دواړه کولی شي مشورې سره که دغه بیبي داسې معقول دلیل لري او خپل خاوند سره د ادب او د حیا په جامه کې بحث کې دی په ګناهګارانه ده بحث دې وکړي خبره دې سره وکړي که په دې کوري په بل کوري په بل کوري دواړه سره راضي شي ښځه ګناهګارانه ده ښځه دا حق لري په خاوند باندې خپل تکلیف دې ورته ووایي خپل تکلیف دې ورته ووایي او خاوند چې خاوند وي او انسانیت ولري دی د خپل ښځې هغه خفګان درک کولی شي دی نه غواړي جناب سیرت صاحب چې د ده ښځه دې خفه وي دی نه غواړي چې په کور کې دې جنجال وي ځکه وایي د بیرون غم به کور ته راوړي د کور غم به چېرته ویځي او ده چې دا واده کړی دی دپاره چې د دوی دواړو زندګي ښه تېره شي او د بچو مې ښه تربیت وشي چې مور هلته مریضه وي د بچو تربیت به څه وکړي نو خورې که ته کولی شي د خپل خاوند سره که خبره باندې ورسېږي او داسې یو معقول دلیل ورته ووایې نو په دې ته ګناهګارانه یې او که چېرته ګورې چې دغه ځای ته تګ کې ستا د خاوند خفګان دی مزه او که چېرته تللو کې تا ته څه وایي نه نو کولی شي چې انتخاب بیا دا غځي وکړي ځکه د خاوند تا سره پکې رضا شامله ده دې کې ګناهګارېږې نه زړه کې دې څه مه ګرځوه مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله جمعه خانه زموږ غږ اورې جمعه خان الو السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ ما پوښتنه دا وله ما زه اودس کوم زه دا پوښتنه لرم ما زه چې اودس کوم چې جواب وکړم او بیا هغه وروسته اودس وچکم سیاس خو مې وچکم خو بیا مې یار ویل کپتا راځي د دې څه څنګه دی لمونځ څنګه دی او د دې علاج څه دی سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مفتي صاحب راځو نورعلي د سعودي عربستان اړیکه نیولې او پوښتنه دا وه چې دلته د سعودي میاشتي عربان د میاشتې موږ نه ټیکس یا پیسې اخلي کفیل ورته وایي څوک چې ځي بس د یو کفیل په حواله کې هغې نو میاشتنۍ چې په هر څومره دوی سره جوړېږي هغه ته اخلي حرامې دي ورته حلالې دي ورته جناب سیرت صاحب هلته پاتې کېدل د دوی دوه قسمه دي یو قانوني دي یو غیر قانوني که غیر قانوني دی ور سره خبره د معاملې داسې تړلې وي چې دونه پیسې زه درکوم او دلته به زما ضمانت ته کوې نو خو صحیح ده
دوان سره جوړی ته رسیدلې دي مخکنه توقف فوق ته رسیدلې دي خبر اخلاص ده او کچیر ته هغه کفیل خپل ټیکس اخلي بی ضایع نو خو هغه ظلم کوي دی خو سره بیا هم زیاتی نشي کولی دی چې دی سره جنجالو کی که دی جنجالو کی کونو کې هغې ته اخلي که دی ورته حرام وي کونو هغې ته نه اخلي نو دغه دوه لارې دي که دی سره خبره کړې وي خو جدا مسله ده هغې کې بیا دغه حق جوړ خبره کوي که نه کوي خو د خپل ډارې کوي ځکه هغه سره پیسې ورته ونه مني نشي تلی هلته دی غیر قانوني پروت دی دی غیر قانوني پروت دی چې دی پروت دی نو کفیل یې ضمانت کوي هغه خپل د ضمانت پیسې اخلي چې ضمانت پیسې اخلي که ظلم دی او که عدل دی هغې ته نه اخلي هغه پوه شه او کار یې پوه شه دی په منځ کښې نه دی دی په منځ کښې ګناهګار نه دی او هغه هغه په منځ کښې خو بیا که چېرته په ظلم اخلي ګناهګار دی او که چېرته خبره سره تړلي بیا ګناهګار نه دی مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ رسته محترم تاسو مولوي صاحب ته خپل سلامونه وایم وعلیکم السلام داد محمد یم د جلال آباد ښار حیدري مارکیټ نه مولوي صاحب نه یو دوه پوښتنې لرم مهرباني لومړۍ پوښتنه دا ده یو څه ستاسې غږ تر ما نه را رسېږي نه پوهېږم زما غږ ته اورئ که نه ستا غږ 100% را ځي مهرباني لومړۍ پوښتنه دا ده د هغه ځینې موبایلونه را وتي دي په دې کښې دغه د کمپنۍ د خوا نه د قرآن مجید وي که نه د دې ځای ته خلاصه وړل څنګه دي د دې اخر امتحانه او بله خبره دا چې په دې کښې د شریعت خلاف شیونه یعنې سندرې وغیره واچول شي دا څنګه وي هغه هم څوک وي دا هم څوک وي که نه اکثره خلکو سره وي نو دا څنګه دي مولوي صاحب نه ته خپل نظر وکړي او بله خبره دا چې په موبایل کښې سندرې یا وغیره شیونه د شریعت پوه شوم دې سره مونږ څه کول څنګه دي سمه ده بله پوښتنه خو نه لرئ سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب درته په دې اړه معلومات درکوي خو درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزئ له خپرونې سره پاتې شئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي مفتي صاحب محمد شفیق پوښتنې ته راځو وایي چې دوی وایي چې خلک وایي چې امام شافعي صاحب ویلي دي چې څومره درته ځان په ږیره کښې ښه ښکاري هغومره یې پرېږده یعنې کمولې پروا نه کوي جناب سیرت صاحب دا به کېدی شي دا قول به ده خپل چېرته ویلی امام شافعي صاحب ته به منصوب کړی امام شافعي رحمت الله علیه هېڅ چېرته هم داسې خبره نه کوي چې هغه د شریعت نه خلاف وي بلې ځکه هغې ته ام المحدثین وایي د محدثینو مور ده دی د امام احمد ابن حنبل صاحب استاز دی بلې امام احمد ابن حنبل د امام بخاري استاز دی او حنابله ګیرې کمې ساتي ګیرې هغه جدا مسله ده سیرت صاحب د امام شافعي صاحب د قول پورې درته وایم هغه دومره احتیاطي انسان دی چې هغه به دا ویلی چې زما په شاګردانو کې امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه غوندې تقواداره سړی نشته او هغه یو دفعه راوړه کور ته او کور کښې د ډوډۍ خوړله بلې هغه ډوډۍ چې کله استعمال کړه او لاړه نو ده خو کور کښې ډېر صفت کړی و د ده لوره معلمه وه ورته وویل چې پلاره شاګرد دې د کاره نه دی وایي ولې وایي ډېره ډوډۍ وخوړله درې کسو ډوډۍ خوړلې وه دوه درې کسو ډوډۍ خوړلې وه په دې دومره وړوکي ځي باندې دی معترض جوړ شو وایي اوبه ورته کېدی چې تهجد کوي سبې ته اوبه هم پاتې وې لورې ورته وویلې چې دا خو هم پاتې دي تهجد هم ترې پاتې دی سړی ویده و امام شافعي صاحب دومره وړو خبرو پسې ګرځي او راځي بیا امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ته وایي چې دا تا کې څه فرق راغلی یو ځل ډوډۍ کې هغسې ګار بیا د شپې تهجد درنه پاتې دا ولې هغه ورته وایي وایي چې نه ډوډۍ چې ما ډېره خوړلې ده شوق مې ورسره نه و ما کتل چې انوارات د الله د طرف نه ستا په دې ډوډۍ کښې ورېدل ما ویل چې نن دې وخت د امام احمد ابن حنبله خوره چې څومره د انوارات خوړلی شي همې ځکه خوړلی او د شپې چې اوبه پاتې دي که نه صاحب دا مې چې وخوړه انوارات مې ګېډې ته ښکته شول زه ویده څنګه شم تر سبعی پورې ما د قرآن عظیم الشان نه استنباط د مسایلو کړی مسایل مې راویستلي په همغه اودس مې تهجد کړی دی سیرت صاحب امام شافعي صاحب دومره احتیاطي سړی دی هغه بیا تا ته وایي چې ته په ږیره کښې سټایلونه کوه دا څوک وایي یا تا ته په ږیره کښې څومره ځان ښایسته ښکاري داسې نه ده جناب سیرت صاحب خبره سره چپاړه ول کېږي بعضې خلکو پټکی وهلی بلې دا پټکی داسې ګډوډ وهلی ته ته به چې هغه زمیندار یې هم داسې پټکی نه وهي نو دلته یو عالم ورته وایي چې صاحب پټکی داسې ووهه چې ښایسته ښکاره شي بلې د دې مطلب خو دا نه دی که نه
چې زمونږ پټکی او د غیر دین خو فرق کوي چې د وسرې شو د غیر دین پټکی په سر کې چې صاحب موږ ته مناسب دسه مسله وکړه باز خلکو ګیره پری خودلی کم خیال کړي دا باز خلک د نسوار کوي د زبان مخ ته شنه پراته نو سړی ورته یا باز خلکو ګیره بیخي ګګر ګګ په بای کنه صفای نه کوي صفای نه کوي نو چې عالم ورته وي چې صاحب دا ګیره د سه وساته سنت چې ته په خخ کار شي نو د دې خدا مطلب نه چې ته په سټایل نه جوړ کا امام شافعی صاحب ته دا منسوب کول دا غلط دی مننه چې یو د وخت لرو پښتنه د رسول الله حسیب الله پښتنه وي غوسه کېګم ډیر علاج په لندو ټکو ان لله و ان الیه راجعون دي د ورځې یو سل ډیر لسته احتلام می ډیر کی ډاکټرانو هر چاته تلم علاج من نه تر لاسه کړی د دا علاج اسانه ده چې د دې کله د شپې ودی کیږي نو یا فتاح دی او یا پیری وي او په خپل زړه د لاس کیږي څنګه کې دې شي متقشم د دې د سې او کې چې کم کار کې د زړه شک پن کیږي د هغې نه دی پاتې شي هغه ته د لاس نه وروړي خو لیکن اسانه طریقه به دا وایو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغه سنت چې کم مشهور دی هغه باندې عمل وکړه متقبه در نه جوړ جمعه خان و یو داس کوم او داس مینه وچی دا خو په کار د چډیر کوشش وکړه چې صاحب نور لزا ډیر زین خو د ډیر طریقې خو د ټول د استعمال کې خو بازي وخت کې د سوي چې د انسان د مخ کې د اندام عورتنه بادوزي دا غي بعد د سيو د شک چې دا او بو وتلې او د سماته وتون د کچیرته معلومات کړي ک او د سماته وینو چې په هر ترتیب دی به کوشش کړي چې دغه ساس کې خارج شي او کچیرته باد وی هوا وینو بیا سفروانه کې خپل دستیو کې مزدي وکړي د محمد بختنه د بازي موبایلو کې قرآني کریم وی د دې تشناب ته وړل او هم د دې ترڅنګ ک قرآني کریم ک موبایل کې سندر یو داسې نور فضول شیان وی بیا غسر المنس کول من په دې باندې پرونم خبره کړې و جناب سیرت صاحب دا و چې دا یو قسم ته سافټویر دی دا حکم د قران ناخلی خو به هر تقدیر کده سی یو موبایل وی چې الته امکان وی چې سوګي پټی تینا نه نو خیر دی الته د کی دی او کني نو بیا خیر د جواز او تشریعت ورکیو بل دا چې قران شریف پکې پروت وی نو دا نور ګندګیان یو سره نه چې کم سم کووی تشناب ته تلی شي مونږ کوي شي او عذر نه کولې شي مننه مفتي صاحب د خبروند پای شي ویل تاسو مننه کور مودان درنولي دن کول تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا ساس پدرانو چوپړ کې حاضرې کو تر هغه مې پلو یا مهربان راوس پارم هر چی رچی اسروغ جوړ شاله لاله دلمو مننه